السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته هیله لرم چې تاسو بره تروج او خوشاله وي. تاسو ګورئ تاب خان ټیکنیکل چینل. که تاسو تروسه پورې تاب خان ټیکنیکل چینل نه یې سبسکرایب کړی نو په دغه سبسکرایب علامه باندې تاسو کلیک وکړئ او دې پخوا کې چې کومه ګینټۍ علامه یعنې بیل آیکن راځي تاسو هغه ووهئ. د هغه نه بعد ال ووهئ چې تر څو زموږ هر یوه نوې اپډیټ شوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسېږي تر ټولو مخکې ته تاسو پورې در ورسېږي. او دا لاندې زموږ هم زیاتې ویډیوګانې هم شتون لري، تاسې هرمرو در سره وګورئ او له خپلو ملګرو سره شیر کړئ. ډېرې مهمې ویډیوګانې دي، هرمرو تر پایه پرې وګورئ. تاسو دا ویډیوګانې ډېر معلومات به تر حاصل کړئ. نن زموږ دغه موضوع ده د کلپس په نوم چې کوم اپلیکیشن ده. نن زه غواړم تاسو ته د هغه په اړوند معلومات درکړم، خو موږ سره تاسو دا ویډیو تر پایه پرې وګورئ. هغه چې ډالر ورکوي یعنې هغه اپلیکیشن کې څومره تاسو ډیر زحمت پکې وباسلای ده. نو زه غواړم نن تاسو ته د هغه په اړوند معلومات درکړم. ما هم ډالر پکې پوره کړ، لږ ډالر، خو متاسفانه چې زموږ حساب پکې هک شوی و. نو تاسو باید د کومو کومو کارو څخه ډډه وکړئ چې تاسو حساب هم پکې هک نه شي. خو یو ځل بیا هم کوشش کوم لږ ډالر مې پوره کړم، یو بل کوشش هم زه پکې کوم چې پنځلس کم. نو ټول معلومات خو دلته نه کیږي، نو موږ سره دا ویډیو تر پایه پرې کړئ چې زه تاسو ته هماغه اپلیکیشن ته ور داخل شم. نور معلومات به زه تاسو ته په هماغه اپلیکیشن کې درکړم. خو تاسو موږ سره دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ. ویډیو به هېڅکله هم نه سکیپ کړئ، زه تاسو نه پوهیږم. نو راځئ چې ویډیو شروع کړو. Technical subscribe. نن زه غواړم چې کلپ کلپس په نوم اپلیکیشن چې ده دغه اپلیکیشن په اړوند زه تاسو ته معلومات درکړم. خو موږ سره به تاسو تر پایه پورې ملتیا وکړئ چې موږ ته څنګه پیسې نه ترې راځي د دغه اپلیکیشن څخه. نن زه غواړم تاسو ته د دې په اړوند پوره معلومات درکړم. حتما موږ سره تر پایه پورې ملتیا وکړئ. لکه څرنګه چې تاسو وینئ دغه دي موږ دولس ډالر دي هلته هم راښایي. مثلا تاسو په ده باندې کلیک وکړئ. زمونږ دولس ډالر پکې پوره کړی دی، خو ما ډېر کوشش ترې وکړو چې دا لس ډالر زه خپل هغه سیم کارت ته تر ولېږم، خو رانغله موږ ته وایي چې تاسو حساب پک شوی دی. نو موږ دومره زحمت پکې وباسلی ده چې 2000 کاله ما شروع پکې کړی وه. تر اوسه پورې زه پکې اخته وم چې ما هم تر دولس ډالرو پورې ورسولو، خو متاسفانه چې اوس موږ ته وایي چې تاسو حساب پک شوی دی. نو دومره زحمت چې څوک پکې وباسي بیا چې د هغه حساب پک کیږي، نو دا ډېره یو مشکله خبره ده. نو تر ټولو مخکې ما غوښتل چې تاسو ته معلومات درکړم. نو نن سره حتما دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ چې تاسو د دغه شاید څخه کار واخلئ. نو تاسو حساب به داسې هک شي او تاسو ته به یو پیسه هم تېر رانه شي. لکه څرنګه چې تاسو وینئ دغه زموږ زحمت پکې وباسلی ده. موږ ته یې نه دي رالېږلی، دا ایسته کړو. دا یو ډېره مخکینۍ چې دا لاس سکې مې چې تر لېږلې د اول وار کې مې چې شروع کړو دا لاس سکې مې تر ولېږلې او دا لاس سکې خو راغللې. نو دا لس ډالر نه تېر راځي ځکه چې مونږ اوس وایي تاسو حساب پک شوی ده. نو دا حساب سره کم ته هک شوی ده. راشئ مونږ سره دا ویډیو تر پایه پورې ملتیا وکړئ. تاسو به راشئ دې زی باندې به کلیک وکړئ، تاسو ته دلته معلومات درکړي. نو دا ولته تاسو ته معلومات درکړي دې زی باندې چې تاسو کلیک وکړئ دلته اوس مونږ ته معلومات راکوي. نو صبر وکړئ، دلته اوس موږ ته وایي چې تاسو حساب هک شوی. دلته ټول معلومات شته لکه څرنګه چې تاسو وینئ. نو زه غواړم د دغه اپلیکیشن له ذریعې تاسو ته پښتو ترجمه کړم، تاسو موږ سره ولولئ. نو موږ ویډیو هغه کړې ده ځکه چې اوس ترجمه کیږي هم نه ودرې. دوه دقیقې به ویډیو سکیپ کړم چې تر څو زه دا جوړ کړم، بیرته به ویډیو خلاصه کړم. نو دغه اپلیکیشن له ذریعې زه غواړم تاسو ته ترجمه کړم. موږ سره تاسو دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ چې تاسو ښه معلومات تر واخلئ. نو که څرنګه چې تاسو وینئ نو دلته چې ویډیو خلاصه وي چې زه ویډیو ریکارډ کوم بیا دغه نه هغه کوي ترجمه کوي. نو ویډیو چې ریکارډ څخه وباسئ نو بیا دا موږ ته ترجمه کوي. اوس یې نه هغه کوي ځکه چې ویډیو په ریکارډ کې ده. دلته موږ ته ټول معلومات راکړی دي چې موږ ته څنګه دا ډالر نه راځي، ولې نه راځي. یا خو زموږ د وی پی این څخه هم کار اخیستی دی. دلته موږ ته شرطونه راښودلي چې تاسو د دغه څخه کار اخیستی ده
او ځکه تاسو ته پیسې نه راځي. دلته هم یو دانه چې دا یو پی این ده، دې څخه هم کار اخیستل شوی ده چې اوس ځکه موږ ته دغه څخه پیسې نه راځي. تاسو د دغه شیانو څخه ډیره نه وکړئ، یعنې کار مه ترې اخلئ. تاسو چې کار تر واخیستو تاسو ته به هم پیسې د دغه فلپ فلپس اپلیکیشن څخه تاسو ته نه راځي پیسې. نو یو ریبل هم یو بل کوشش به زه هم پرې وکړم، ځکه چې دلته هم لیکلی د $15 ته به زه ور ورسوم، یا به هم یو بله ویډیو زه تاسو ته پی چمتو کړم چې ته راووتې خو ښه ترخه کره ونوتې. زه به تاسو ته ټول معلومات به زه تاسو ته په همغه ویډیو کې درکړم. اوس خدای نه خواسته چې دغه اپلیکیشن دې دروغ نه وي، یعنې داسې مونږ ته دوکه رانه کړي. اول وار په مونږ ته لاس کې کې رالګي، ځکه چې مونږ ور تشویق کړي چې دا اپلیکیشن حقیقت ده. بعد له هغه نه بیا مونږ ته یو روپۍ هم نه رالېږي. مونږ دومره زحمت پکې وباسو، بیا مونږ ته هم یو روپۍ نه رالېږي. نو دغه مې تاسو ته غوښتل چې وښیم، چې تاسو ته مخکې له مخکې وښیم چې تاسو زحمت پکې وباسئ. داسې نه وي چې تاسو زحمت همداسې لاړ شي او بس تاسو ته پیسې هم تېر رانه شي. هسې به مو زحمت مونږ کې وباسو خو مونږ ته به یو روپۍ هم تېر رانه شي. مخکې له مخکې تاسو دغه شی څخه ډډګیرنه وکړئ. یو وی پی این دغه شی څخه، یو د وی پی این څخه تاسو هم ډډګیرنه وکړئ. دغه اپلیکیشن چې دا تاسو وی پی این مه کاروئ، که تاسو وکارولو وی پی این تاسو حساب به هم هیک شي، یعنی تاسو به هم د دغه اپلیکیشن څخه پیسې نشئ راوباسلی. نو دغه ما غوښتل چې دغه پاړوند تاسو ته معلومات درکړم. که تاسو وی پی این شیان پکې کارولی وي، نو تاسو په دغه اپلیکیشن کې زحمت مه وباسئ. خو خیر، که تاسو زحمت وباسئ، زما $3 پاتې ده. $3 زه پوره کړم، بیا بله ویډیو انشاءالله زه تاسو ته چمتو کړم. ډېر زر زر پی تاسو ته چمتو کړم. خو که تاسو غواړئ د دغه پاړوند پوره معلومات ترلاسه کړئ، $3 مې چې پوره کړل تاسو ته بیا بله ویډیو چمتو کړم. که تاسو غواړئ دغه بل ویډیو پورې تاسو معلومات ترلاسه کړئ، زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. پاکې ګنټې علامه ووایه چې تر څو زمونږ هر یوه نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي. او زمونږ ویډیوګانو ته هم لایکونه ورکړئ، ځکه چې ډېر مهمې دي. زمونږ هره ویډیو بیا تاسو پورې در رسیږي. نو دغه وه زمونږ د نن ورځې ویډیو. هیله او امید لرم چې تاسو به زمونږ دا ویډیو خوښه کړی او د خپلو ملګرو سره ارمارو شیر کړئ، ځکه چې ډېره یوه مهمه ویډیو ده. نن سبا په دغه اپلیکیشن کې ډېر خلک کار کوي، چې دوی هم ترې خبر شي چې دغه کیسه څه هغه دي، منع دي او څه نه دي پکې منع. وی پی این خو منع ده، خو دا نور شیان مې تاسو ته خودل خو اوس دلته چې زمونږ ویډیو ریکارډ کړی ده، نو دغه اوس ترجمه نه کوي. وبخښئ، ډېر ډېر وبخښئ. خو خیر، بیا به تاسو ته یو ری پښتو ترجمه کړم، بیا به زه تاسو ته یو عکس وښودم. د عکس ښودلو دپاره به زمونږ څنګ ته وینئ دغه عکس. تاسو وګورئ، نو دغه معلومات پکې دي. نو دغه عکس تاسو وګورئ، ویل ولئ په پښتو ترجمه کړی دی ما، تاسو یې ښه صحیح ولولئ. نو تاسو به دغه شی څخه ډډګیرنه وکړئ په دغه اپلیکیشن کې. نو دغه وه زمونږ د نن ورځې ویډیو. هیله لرم چې تاسو به خوښه شي. که ویډیو مو خوښه وي، ویډیو ته به هرومرو لایک ورکړئ. ویډیو به له خپلو ملګرو سره ضروري شیر کړئ. شیر کول ډېر مهم دی. نو تر بلې ویډیو پورې خدای پامان.